الرحمن الرحیم Adobe Illustrator لا فर्स्ट क्लास ته چې به شي ان شاء الله میر دا درې ټاپکونه ډیسکس کوي چې کریټ نیو آرت بورډ میر فرست نیو آرت بورډ څنګه کریټ کوي یعنی بعد چې کی میر یو ډیزاین الریډي سیو کړه دا میر څنګه اوپن کوي او دریم ټاپک دا چې میر یو ډیزاین جوړ کړي دا میر څنګه سیو کوي نو فرست میر Adobe Illustrator ته راشي نو پہلا د آرت بورډ کریټ کولې میرا درې میتھډ ویلې دي فرست دا چې میر سره تینا کریټ نیو بٹن چې د تیما لیدا شي د په ذریعہ سره میرا څنګه کوي شي نیو آرت بورډ کریټ کوي شي دوم میتھډ دا چې میر فایل مینیو ته لور شي او ادي چې میرا چې کیم نیو دا سلیکټ کې دا آپشن نو د سره میرا نیو آرت بورډ کریټ کوي شي یا میر just create control n y د control n سره مې سره کوي شي د کیبورډ په ذریعہ سره دغه په ذریعہ سره مې دا نیو آرت بورډ کریټ کوي نو چې کله مې نیو آرت بورډ کریټ آپشن وای کله مې نیو کریټ آپشن وای به مې سره دی د آرت بورډ چې کوم د ډیټیل راشي فرست دا چې په دغه آرت بورډ ته مې یو نیم ورکوای شي یعنی فرست ډیزاین نوم فار ایگزامپل مو ورکم ا دې د ځکه ویډت او هایټ دا مې سره رسي دا دې شی مې سره د روټیشن دا اورینټیشن یعنی لینډسکیپ او پورټریټ دا مې سره د سره دی دا اورینټیشن دی بل سره دا مې سره پیکسل دا چې دا آرت بورډ مې په پیکسل شي خولي یا په پوینټس شي خولي یا په انچز شي نو دا درې مې په دې شي مې ښکوي شي دا دې مې سره د آرت بورډ آپشن دا چې مې سره د یو آرت بورډ روشي او کزه کریټ کوم مې سره د آرت بورډ کریټ شي او کزه تین وای به مې سره تین آرت بورډ کریټ شي نو دا مې دوه شي آرت بورډ کریټ کولې د پورا مې د نمبر انکریز کوي شي او ډیکریز کوي شي نو دا ټاپ باټم لیفت او رائټ نه مې پلیټ کوي شي دا فلحال مې بای ډیفالت 0 خولي بل مې سره کلر موډ دوا قسم کلر دی دا دې شی مې سره ریزولوشن دا دغه مې ریزولوشن فار ایگزامپل هاي مې 3 پی پی آی خولي نو دوی شی مې سره یو کې دا کریټ بٹن وای به مې سره تاسو یو شي یو آرت بورډ سره کریټ شي دا مې د کریټ کولې میتھډ ویلا دوم چې کوم مې سره کوم ټاپک دا مې اوپن مې الریډي یو څه وکړه فایل دا د مې سره اوپن کړئ د دې اوپن کولې چې کیمه د مې سره درې میتھډ دي مې فرست لوډلی فایل مینیو ته په دوه شي مې اوپن وای اوپن وای اس د دې اوپن سره مشتو سے تشای غوشي میرنا یو فار ایگزامپل as the file no mirna وګورئ چې مش کوم فایل درای دی دا میرا کولاو کی نو مش فار ایگزامپل دا فایل کولاو کوم او اوپن وای نو مش سره دا یو څو شو فایل چې کوم دا اوپن شو دا آپشن مش سره کنټرول او سره دریم کنټرول او دی وایو اس چې کوم فایل ته اوپن کوي ا دې سلیکټ ک به اوپن بٹن دی والا به تو سره دا نو فایل چې کومه دا به څه کولاو شي بل مې شکل امیر کریټ کوي یو نیو آرت بورډ کریټ کوي په یو دې شی مې سره د آپشن ارسي چې کله مې کولاو کوي مې سره یو دې شی اوپن ارسي یو دې شی مې اوپن کوي شي اس دا دې شی مې فار ایگزامپل نو دې مې یو ډیزاین جوړ کوم فار ایگزامپل یو اینی ډیزاین مې جوړ کوم
ایس میر دا سړی کوي دا میر سیو کوي د دې سیو کولو طریقه موږ تاسې فار ایگزامپل په دغه شی ډسکس کوي چې نو دا میر څرنګه سیو کوي نو فار ایگزامپل میر دا ډیزاین یو سلیکټ کړ ایس دا ډیزاین چې کومه ده دا میر سیو کوي ایس د دې سیو کولو طریقه چې کومه ده میر د دې سیو کول طریقه مش کیبورډ نه کنټرول ایس وای به میر سره راته شي روشي سیو د کولې آپشن روشي په دغه شی میر دغه کیم فایل چې کوم دا دغه میر یو already میر نوم ورکړو د artboard ته فرست ډیزاین کچېرې ته غوښتل غواړې چې یاره زه دغه نوم چې کوم دا فایل نیم چې کوم دا زه چینج کول غواړم په دغه شی ته چینج کوای شي نو زه فار ایگزامپل هغه فرست ډیزاین نوم وښیم په دغه شی میر سره د سیو کولې طریقې دي دا په بای ډیفالت و ای آی شی طریقې دي سیو کېږي ته پی ډی اف شي سیو کوای شي ای پی ایس فایل شي سیو کوای شي ای آی ټی فایل شي سیو کوای شي اس وی جی شي او اس وی جی او زد شي دغه شي میر سیو کوي او میر بای ډیفالت یعنی ای آی شي Illustrator شي چې کومه ده دا میر سیو کوي په دغه شی میر سره سره دا چې په کې مې ډایرکټ تیم فولډر شي ته سیو کول غواړې نو په دغه شی ته هغه چوز کوای شي په ډیسکټاپ یې سیو کوي یا ډاکومنټ شي یا ډاونلوډ شي یا په سی شي یا په ای فولډر شي نو زه فار ایگزامپل په ډیسکټاپ باندې سیو کوم د فرست پروګرام نو دغه شی میر به سره وکي سیو وای نو دغه شی دا اوکې وای یا ته کنټرول اس سره نه سیو کوي فار ایگزامپل فایل ته ډاونلوډ فایل شته د دغه شی اس ول فار ایگزامپل زه سره کوم زه لږکې چینجز په شی غواړم ډیزاین شي ایس فار ایگزامپل ته وایي چې زه دا فایل سیو کوم ایس وی سیو ایز سیو وای نو فایل ته ویلو شي سیو آپشن وای یا کنټرول ایس سره چې کومه ده دا ځای کېږي دا سیو کېږي سیو ایز چې already سیو شو فایل ده ته سیو ایز وای یعنی په بل نوم سره سیو کوي چې هغه چې کوم موجود فایل ده هغه دی په هغه نوم سره فرست پروګرام سره او ته سیو ایز وای سیو ایز نه مطلب دا ده چې ته په بل another فایل نیم سره ترای کوي سیو کوي نو دا میر فار ایگزامپل دغه شی سیو ولا نو دا میر دا پروګرام ترای کوي سیو کوي چې میر ګوري چې دا سیو شو کنه نو په دغه شی د فرست پروګرام چې کوم دا فرست ډیزاین چې کوم دا میر سره په دغه شی سیو شو نو دا نن یو شی میر ته سه دا درې یو ول چې کریټ نیو آرټبورډ open or save the SRN guy. The first class for those answer. Inshallah, next class maybe the artboard setting preparation is to see. Inshallah. Assalamu alaikum.